بسم الله الرحمن الرحيم स्लाइड शो क्यों तीस बुर्दा समय हाय डॉक्टर जा स्लाइड ब्यावर्स प्रेजेंटेशन जा स्लाइड में से ब्याले कमों دون سلیب نو سید سید سلیب شو خون ویلو اکنا خون ویلیش نم خون ویلیش شا شتیشن شا سلیب شو که مشکل نشتا دی مرشا بیخی انیمیشن و نریشن خون ویلو اکنا شو ویدوت نریشن چې आवाज نه بغیر راکې شو ویدوت انیمیشن د انیمیشن نه بغیر راکې ریهرس ټایم څه کار کوي ریکارډ کوي کوارد دی ار یو سلایډ ات ټایم ورکې چې دا یو سلایډ د کلر راځي څو وخت اخلاص شي بل څه وخت راځي صحیح شو په دې باندې کلیک کړ په دې سره کلیک کړ دلته ګوره ټایم خپل راکې نو تم چې بس اول سلایډ دونه وخت نیسو بیا مخکې راشي دا بل سلایډ دی دا دونه وخت نیسو بیا مخکې راشي دبل سلایډ دونه وخت نیسي لکه چیرته پریزنټیشن ورکه کنه موضوع خبرې کې نو ته چې تیار اواز ما د موضوع په اساس دامت فټ وځي دونه وخت باندې دراش ګوره اوس دبل دونه راغی اخیر یو میسج دته درکې وړي دا سیف کوته مې بل سیف کو نو چې کله زې 5 کلک هم خپل اتومات اما غا اندازه باندې دا زی اور زی ټوري ټایمینګ هم تاوالته صحیح شما بده نه شي شکار د درې هر ستامي واري دا سناچو ریکارډ کې صحیح ده ریکارډ ته هم ټایم ورکول ریکارډینګ کې سوې ده what do you want to record before you begin recording animation record call واري सही शुआ स्लाइड इन एनिमेशन टाइमिंग स्लाइड और एनिमेशन दूध बाद टाइमिंग वर्क वाले वाले आउट का नरेशन नरेशन हम वाले लेजर पॉइंट सही शुआ जब तुम टूल दी लेकिन स्टार्ट रिकॉर्डिंग क्लिक कर तब उसको रिकॉर्ड की चीजें चिमन को खबरी मावरे आज इंटर क्लिक कर सही शुमा दाउस उसे ए फाइव से क्लिक करोगे तो रिकॉर्डिंग क्लिक करो दाउस को रिकॉर्ड की चीजें चुमा कुछ भाव लगा ता वो तो सोचे रिकॉर्ड फ्रॉम बिगिनिंग को कम से किस्ता क्लिक करे तो अधीज ना रिकॉर्डिंग उसे बैम ना दरेम ना बे रिकॉर्ड फ्रॉम करंट स्लाइड अवल ना रिकॉर्ड को वाले को करंट स्लाइड ना क्लियर वाले द कम टाइमिंग जो तो कर दाता खत्म की ټول سلایډونو ټایمینګ ختمه یو سلایډ نه چې کوم باندې ما کلیک کړی کرن سم نه چې کوم باندې ما کلیک کړی ټول نه ختمه نریشن اواز تر کې دا ختمول د کرن سلایډ نه ختمه کړ ټول نه ختمه صحیح ده نو ته نام ختم کا وګوره دلته راغلم ته دا ټایمینګ نه دی د ټول نه ټایمینګ ختم کا او نریشن نو ټول نه سکا ختم کا اوسې 5 کلیک کړ اواز ستاسو کې نه ठीक है निश्चित टाइमिंग हम निश्चित रिगोर ए5 चक्कर में खबर बसन दा जी सर का टाइम मैं खत्म हो मजबूर सर ना टाइमिंग मत वर्क न चक्कर रिकॉर्डिंग को मां फ्रॉम बिगिनिंग स्लाइड उस बोर जमा आवाज सब की इसकी मैं खबर को ना सब की खबर दादा چې اوس کوم دوه غوړ دا پریزنټیشن موږ پلی کوو پلی نریشن دا نریشن د پلی کوم اف 5 کوم اوس आवाज تک نشته به وګوره زما ته تم شنه نریشن مو پلی کوو شتا ټایمینګ یو تور کړه دی ټایمینګ واړې نو واړې اف 5 کلک
زی مخکې زوتم دادی می او دادی می اف آی فلیکر اوس ګور زما واسه کی صحیح شو شو میډیا کنټرول دا ټایمینګ ملي ریکو اف آی فلیکر میډیا کنټرول دا غته وي ها اوس ګور زما واسه کی بل دا आवाज موږ سب شو دی ها سلکی یو لپټاپ کې دی دی هغه مې تللی کو اف آی فون کلک مال دار توخه دار ګوري دی ته هغه وایي کې میډیا کنټرول کې आवाज پلی کې صحیح شو دا که توه چې نه دی شو میډیا کنټرول نه دی شتا کنټرول شتا میډیا کنټرول غلای نه چې نشته دی هغه دی ته میډیا کنټرول کې هغه نه ټول دا کلک غوي بل لپکی مونیټور کغواړې کله چې زړه پریزنټیشن اف 5 کلیکوم فل ارکی کنه سکرین کیږي دا کغواړې دا بل مونیټور وګوري پروجیکټور باندې نو اوس کغواړې ما دالته وخم کنه پروجیکټور باندې په کم ریزولوشن کې قتل غواړي مطلب کم سایز کې غټونه سایز کې توخه مړو کې سایز کې دا سیټینګ بدیز نه کوي ہوتا صحیح شو یوز کرنٹ ریزولوشن دا په دې معنی چې کوم کمپیوټر کې ما سیټینګ کړی دی پراپرټیز کې دیز کې ریزولوشن اما کې هغه مل تمره ته خیال صحیح شو او اوس موږ سره نشته پروجیکټور کنه نو کچې رغواړ چې ال تاسو ګوري پروجیکټور کې دا په دې وکړل کې دیز نن کولای شي کوم پروجیکټور کې غواړي کچې رغواړ یو نه زیاته کې ګوري په دې کلیک اوس ماته وي چې ورو راخ نشته ګوره د فیچر از فور یوز وذ مور دین ون مونیټور کچې رغواړ څو دا مونیټور کې دا وګوري دا استعمال اوس وي but only one monitor was detected sta computer kya dana den dai computer bhi bas magal ta angi khabar poish me da us manga chi she slide show tab khlash ho khair sa razu review ta review kewal mung sar spelling grammar de bas agar from side control shift me click to dil se galat logat likhe humne kuch got galat likhe sahi sho enter me click da galat dekhna de galat दस को कॉपी पेस्ट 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 जो स्वाड स्पेलिंग ग्रामर चिकन चेयर जमा देरे की मुश्किलات شته کې نشته دي د پخوانی سلایډ نه ختمه ومه راز مرته چیک سپیلنګ ګرامر اف 7 نشاډ ورکی دا چی شي دي اف 7 اف 7 باندې کلیک کړئ راځي ما ته ورور دا ګوت چې تعالی کرے دا بي خي نوټ ان ډکشنري ډکشنري کې نشته دي خدا هم ته سجیسن کوي چې دا سید دا سید دا سې کوم استه خوږي زه تم پرې دا یو دنه خو پرې دا اګنور تیر شه ترنه او دا بل دم غلط دی دینم تیر شه اګنور آل ټول چینج تم دا وخت چینج کړ او چینج صحیح شو چینج آل ټول چینج کړ بل ارت ډکشنری کته غواړي چې دا لغت کمپیوټر کې حساب شي ډکشنری کې چې څو بیا د سې لغت لیکي کمپیوټر غلطي ونی نسی ګور دا نه غلط دی کنه خو چې دا زه 8 کم دا نور غلطي هم نه نسی نو دا وسنګ به خپل حالت راوړي لاړ وش فایل تا اپشن تا پروفینګ تا کسٹم ڈکشنری تا ایڈٹ ورڈ لسٹ تا لغت بدل تر هغه لګور کو دا ڈیلیټ کا اچھا ڈیلیټ کا اوکے اوکے اوس بیا وی ګور ستا تا غلط اشتدا و دي کی پوش په ولا نو بیا زه F7 کلیک کوم سجیشن زه تم دا غا سجیشن چې ما په ما ته شوی زه تم دا لغت ما ته سجیشن وکا دې لغت سجیشن دا کړی ګور مثلا زه تم ګوډی سم سجیشن ماته وکړه د شي لکه دې چې د لغتونو کې نه دی کوم لغت دا مات سجیشن کې کمپیوټر پیشنهاد کوي ماته دا څه دی ورو د سجیشن کې ماته دا لغت سجیشن صحیح ده ان کمپیوټر پیشنهاد کوي چې دا د پوزې باندې چراوړ ښه پیدا صحیح ده اول کې دا دی اټو کریکټ کمپیوټر دا چې په خپل کریکټ ورولا زه په نه پیږم چې کوم صحیح ده اټو کریکټ لیکه وای دا صحیح ده دا صحیح ده ګور وینې پوش په خبر باندې اپشن خو ما اپشن نشي بیا مونږه اخیر کې وای د خلاصه کلوز داون سرچ پروفینګ بل د لغت معنا کتل غواړي رازم ریسرچ ته د ګوت معنا ماته وخت انټرنیټ یې خو د پینګ ویب سټ نه ده خبر پوش وي اول فرندز مې کلیک کو بیا مې کلیک کو چې خپل کمپیوټر نه ده ګوردا ګډ معنا ډیسنت ریسپیکټیبل مور اپرایټ نو بل دټو د معنا غانې خبر پوښوي ګورې دټو د معنا غانې کچې د غوړې شته
आगे की इस्तेमाल की लो मतलब जुमला की इस्तेमाल की जुमला के अंदर का इस्तेमाल है दस गोरे अब सिर्फ माना है गोरे व्या लिटरेचर देने पा रहा है क्लिक सही शो दर पर पाद शुदी खत्म सरबल छे लैंग्वेज कवाड़ ता दी निकल कर दी दावड़ तर्जुमा की सही शो सेलेक्ट कर आजा तुम्हें ट्रांसलेट कॉल वाला मां शेयर ट्रांसलेट कॉल वाला मां ट्रांसलेट द सेलेक्टेड टेक्स्ट द सुमसे टेक्स्ट मां सेलेक्ट करना मत शेयर ट्रांसलेट मसलन मां फेक हुआ बस तो दामा तो तुम ट्रांसलेट कर इधर तरह खुदा अल बिल्कुल क्विक ट्रांसलेट की इधर तरह खबर कोई शुरू ए पति चिकले के दाव दाव सिर्फ चिकले कम चुन इंटरनेट में सारे डायरेक्ट रिसर्च दी दस कर के चिकले में सारे इंटरनेट ऑनलाइन मुकामल पैराग्राफ में तक ट्रांसलेट की तर्जुमा की इधर अबल मेन ट्रांसलेटर से कर के दादी पर इस्तेमाल की कई फ्रेज उसी और जुमला उसी मिसाल में से दा वाले ट्रांसलेट की बेदी पर दा इस्तेमाल कम से भी ट्रांसलेट को वाले पर ट्रांसलेट टू अरबी ओके क्लिक हो इंटरनेट की दम भी नदा नदा भी इंटरनेट का ये होकर लगे अब कम से भी मुसरा अगर दी जो भी चूज कॉल वाले कम से भी कम से भी ट्रांसलेट कॉल वाले दीजिए पोलिश मुसरा इंग्लिश ही था अधिक में तो वाले लैंग्वेज मुसरा कम इंतखाब दे फेलन बोलल तरह से प्रूफ लैंग्वेज में क्लिक का इंग्लिश ही था سیدا کچیر مسن زیو لغت غلط لیکم دا معنا مات مات وجدا غلط دی کچیر زما جو بدل کوم تراش مدلتا دی میکلی کو اور ہم دلتا مات سیٹ پروف لینگویج تا افریقن نو تو واسو سیٹ ڈیفالٹ نو تو ویلی او یس اوکے میکلی کو نو اس گور دی خود چکل ز بیاسر لغت لیکم چکی غلطی خیمه تا نی خیر تا بس صورت باندې بیاس کوم دلتا زراسم میتا دی بند مکلی کی انگلیسی با واخلی سر ڈیفالٹ بوتو ہے یس مکلی کی او دی جنم کولی شی ڈونٹ چیک سپیلنگ گرامر کلک کا نی چکی رہتا اوکے کلک کا بس اس کے ساتھ غلط لغت لکھا مچ چکی رہتا کچھ بخبر مانے داری پدی دانو سر چھے و دانو سر لنگوی چھو دانو بیبین سباتو